دا په ما څه شوي لړزان را باندې ولې راځي خکلی چې وګورم پیریان را باندې ولې راځي چې هر ورځ می من من کانو باندې سوره ولي چې هر ورځ می من من کانو باندې سوره ولي نو هر شپه خوب کې جانان را باندې ولې راځي Source HD Production. دخبل وطن پاڑا دا پختن چانا وکڑم دخبل وطن پاڑا دا پختن چانا وکڑم پا هر لار قبرستان را باندی ولی رازی چه کلا کلا پا یو خکلی پسی توس و هما Source HD Production. نور لدنیا مرز ورکشی چین کی پیدا مرض او رکشی ود وبا مرض او رکشی د کرونا مرض او رکشی جنای د زن خال په ماسک کی پټوینا وامه نور له دنیا مرض او رکشی چین کی پیدا مرض او رکشی ود وبا مرض او رکشی د کرونا مرض او رکشی جنید د زنی خال په ماسک کی پټوینا هیچا ونه ویل چې وبال دے ورځ می تربل بتر حال دے د یارانه می لسم کال دے د جلی پلار لوی خر دجال دے لور پر ڈالر و خرسوی ما غر قوینا Source HD Production یو غزل وای ما چی چوک بمبار کی مری او چوک پا کی پا بم مری چوک بمبار کی مری او چوک پا کی پا بم مری پخپل مرگ پا دی وطن کی خلق کم ری اے دخدے لپار نور جگڑا بس کڑی اے دخدے لپار نور جگڑا بس کڑی اے جگڑا کی می کتاب مری او قلم مری دی سڑی تا چی تتل نہ سڑے وائی دی سڑی تا چی تتل نہ سڑے وائی دا سڑے بے ورز سال غم ری Source HD Production زد وقت ترجمانه یم مجبور کړه چې غزل کې مستاین د سنم ری دا خون کې ده دا مو وجنې دا پرې دی دا خون کې ده دا مو وجنې دا پرې دی د دې مرګ سره زمونږه دا ټول چمري دا خون کې ده دا مو وجنې دا پرې دی د دې مرګ سره زمونږه دا ټول چمري مقصد ټول ځوانانو ته ډالۍ چې کایر غلطه یې ور نکړه بلته ور کړه کایر غلطه یې ور نکړه بلته ور کړه یار غل مری خدا جلی ور سره هم مری